ښه ستړي مشي بیا هم درنو یوادوالو مخکې مو ویل چې دې تو یو ول وړکې غونې میله بلر تو تم را سره دی ډاکټر صاحب هم را سره ده او بیا دې تل په سیر هغه کسان چې تل په دې کارونو کې مونږه حاصل یو تل په دې کارونو کې لومړی ګام کې خپل ملک کاکا ولاړ وي په نن خبرونه کې را سره ده سره دی اجمل او هموین دواړه هم هغه دوستان چې تل ملک کاکا سره یو ځای وي او دغه توتان له ډېر لرې ځینه را وړي مننه هم ترې کوو ښه راغلاست ورته وي ستړي مشئ ته ستړی مشئ دغه لمر ټلویزیون نه ټول هېوادوالو ته د خدای پاک نه ښه ژوند غواړم او اوس دغه توت یو کمال په کې ده چې ټول خلک چکر ته ځي دوستان چې نه یې لیدلي د توتې د برکت نه بس وروره چکر وکړي او ښه میوه هم ده نو ډاکټر صاحب د خدای ژوندی لري او بیا هم خبرنګاران د خدای ژوندی لري چې دا زمینه مسهداسې دې ونه کړ که نه زنده باد دا جار او مهین او مهین اجمال دې هم زنده باد مهین او اجمال بلکل زموږ زموږ انډیوالان دي نه راکلاس دي تاسو خو لرې کېدلاس دي موږ همېشه دا راجیک شه بس په پښو کارونه کې موږ سره همکاري کړي خدای دې دواړه کامیاب لري امین امین خیر اوسې امین جان ستړی مې شروع خیر راغلې خبرونه خیر اوسې میوان جان تاسو ښه یاستئ او سلام تاسو ته او د لمر لیدونکو ته ټول ته وړاندې سلام ژوندی اوسې استاد اجمل تاسو هم ستړي مشئ سلامت اوسې سلامونه تاسو ته او د لمر ټلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته که په خارج کې که په داخل کې ټول ته احترام او سلام وایو وعلیکم السلام ډاکټر صاحب محترم کله چې یو ورزشکار ګوري دا لږ ذره کوي چې خېټه غټي بیا خپله کش کېږي که نه چې ورزشکار راغلی کله نو د کله نه چې استاد اجمل راغلی ما بیخي دی خپله مې پام ورته نه ده خپله اتومات ده داخلېږي ښه خپله داخلېږي دا توتان له توتانو نه مخکې زه غواړم چې ګولډن لایف هم تاسو ته در وپېژنم ګولډن لایف د سوپرکولا د محصولاتو نه ده ورځې مو د سوپرکولا په خوندورو محصولاتو سره نور هم خوندورې کوي ګولډن لایف اتل په ویاړ سره به چې کیفیت زموږ ده تاسو هم کولی شئ چې وی ازمئ واقعا هم خپل یاران دوستان پرې ونازوئ خو یو شرط لري چې یخې وڅکئ نو د سره به بیا دا هم یو غړپ تیجیک کړو ډاکټر صاحب محترم ملک کاکا نور کوم میوې تا پخ شوي دي دا توتان هم له کوم ځای راوړه اجمل امین جان هم د سره کومک شوی دی دوی خو ویل چې ونې ته ختلي خپل هم دانه دانه راټول کړي والا مینه خدای ژوندی لري دا موږ لږ جګو خیزي رسیږي رسیږي د جګ مال به خاک د باندې مات نشي دا هم د ساکو شوه کې نه راوړل چې ساکو شوه کې توت خو تاسو لیدلې چې ډېر نامیتې دي هلته نه توت دا کچالو مونږ خانان خیل ورته وایي چې ښه غذا ده که څنګه ډاکټر صاحب تاسو خو لکه چې موږ دعوت کړي مو چې یو بل ځل به ژوندي پروګرام ته هم درځو که نه باغونو ته نه مېوه به مني هلته او هلته به کلخي کچلو کچلو کلخي جوړوو هلته نو وروره رومیان بادرنګ هر شی په شیوه کې نو دي د هېوادوالو خو د کابل ښاریان دپاره چې اوس ښه غذا اوس توتي نو وایي تور توتان ته تا قربان کړی خیر اوسې ډاکټر صاحب محترم دا توتان و تور توتان تا قربان ولا زه خو به ویم چې فقط توتان کاغه تور دي کسپین دي زمنګ د هوادوارو نه قربان د توتانو تر ډیرو زیاتو ګټو چې مخکې میادونه وکړي یو بل غټه ګټه چې په دې وخت کې زغالم چې یادونه وکما مخکې تا یو غږ وکړو د خبرې منځ کې کنه تا ویل قیمت دې لوړ کو خو زه چې اوس کومه خبر کوم دا ممکن ارزښت یې نورم زیات کړي دا د جل لپاره ډیر مهم دی بلخاصه ځینې وخت کې د نور سره چې جل مخ کیږي جل یا پوستکی د بدن ځینې ستونزو سره مخ کیږي اما په توتانو کې داسې ماده شته چې هغه جل د تخریب نه ساتي کله چې د لمر یا نورو مشکلاتو یا د نورو بیلابیلو ستونزو سره زمونږ پوستکی یا جل مخ کیږي هغه څوک چې توتان خوري د هغې جل به روغ پاتې شي د ډېر څنګه ښکلی به پاتې شي قربان شم درازه کینه چې زه درته توتان واچوم دا یو هغه دا د هغه دپاره د معدې دپاره هم ډېر ملایم شی نه ده معدې دپاره که څنګه ده بلکل ملک کاکا توتان خو یو دوه موضوعګانې دي چې یو هغه څوک چې دوامداره قبضیت لري یا ځینې خلک دي هغوی دا د ګیډې د سیستم لري چې بې نظمه دي کله قبض وي کله په نورو مشکلاتو یعنی کله بیلابیل ستونزې وي توتان دغه حالت یا دا مزمنه د کولمو ناروغي هم جوړوي دی کې ډېر زیات فایبر دي دا فایبر داسې یو ماده ده چې هغه څوک چې زیات
چاغ دی خپل ځان مخکې خو اشاره وکړه چې ورزشکارانو مخې ته چې مخکېږم د خپله ګېډه ننباسم او بعضې وخت کې خپله ننوځي یقینا چې دا چاغوالی او اضافي وزن یا دا کم واز د ګېډې کې چې ده دا ډېره مضره ده توت چې څوک خوري هغوی د ډېرې ډوډۍ څخه ساتل کېږي ځکهسړی مور ساتي سره مور ساتي او د چاغوالي څخه مخنیوی کوي او د اضافي وازدو ساتلو او جمع کېدو څخه هم مخنیوی کوي یوه موضوع بله پکې داده چې هغه هم ډېره مهمه ده توتان چې دی یو ماده ده هغې ته انتي اکسیدانت ماده وایي چې یعنی په خلاصه ډول هغه زهري مواد چې موږ یې بېلابېلو خوړو کې خورو هغه بدن کې آزاد ګرځي په پوستکي لاندې او په ګېډه بېل ځینو کې دې کې هغه انتي اکسیدان ماده چې ده هغه آزاد زهري مواد له منځه وړي نو سرطان مخنیوی هم کوي جار دی شم ډاکټر صاحب امین جان نورې کومې میوې مو په باغ کې پخ شوي دي د مونږ خو میوان جانه په لوګر کې فعلا ګیلاس پخه سوي دي او توت پخه سوي زردالو نوی په پخېدو راغلی او دا نورې میوې تر اوسه پورې خامې دي لکه ناکس او بویس او څه ځولۍ هم ورته راوړي بلکل یخې اوبه هم ورته راوړي څوک څه نه وایي هو او تروې هم ورته راوړي وایي خوان کوي جانانه سپینې ورځې د مستو سره ژوند د کوچانو د خیمو او د تروو سره ماشاءالله مازه کاکا اونۍ کې څو ځله توتان خوري زه ورځ کې ورته ویوه یاره ورځې برابر شو خوري کنه ونۍ کې خو بس ډېر پسې ورځو که دمکهکسونه نیلی او ډېر ونۍ کې ډېر تکړه به ختل کېږي خیر وسې او استاد اجمل کله چې تمرین کوي توتان وخوري بیا لږ انرژي دارې میوند استاد توت ښه شی دي په ژمن کې لکه څنګه چې ډاکټر صاحب پرې خبرې وکړې توت ښه انرژي لري اکثره داسې انرژیانې دي چې موږ یې خورو د سپورت کې هغه د ذایقه د توت دي او توت ښه شی ده هر سړی باید وخوري او داسې میوه ده چې غریب او پیسهدار ټولې خوړی شي نو باید هر سړی وخوریسخي میوه ده او سخي بیا ژمي کې دي ورتهره مجلسګانې وي چې توت وي ننه یي دا چې سندلۍ کې ناست بادامې سندلۍ کې ګرم ناست یي او د مومن خان شیرني قیسې یي او د صحیفه ملوکو د برده جمالې او دا قیسې ګرم یي او بیا کوم وخت سبق سپین ګیري به سي واله کان به سي ډارول بیا زه نه مو د ډار خبرې ورته کولې او والا اوس خو دا اوس خو هغه هغه نفر دي ویلي وایي چې دغه داسې څوک وایي چې دغه مږ نه مزی شي نه ډنګر شي مین غوندې نفر ور ځي ښه باغ دلله ده به ښه اشنه ورکولی دنه به څه نومېږي دا چاخ سر اجمال غوندې وروره چې سپورت کې دنه به هغه سه ډنګر سه ما غوندې ملک دی لیوه بچای ورته ساتلی سر ته غوښه به ورکړل چې دا د غ د مېږې بچي ته وایي چې دا لیوه وروکړه د غوښه بیا ټوله وڅنله پایو خراب باندې د ډاره نو ورو دا ژمي دا توتانو کې ډېرې ښې قیسې وینو ځینې د ډار قیسې وي ځینې وره د خوشحالۍ قیسې وي ځینې د صحیف ملوکه د برو جمال د سبخان شربانو که نه ده اوس انټرنټ د ولاکه کیسې خوند هم پاتې چې کېنې یار یو ګورې موبایلونه یې راویستلي لګیا یي ډاکټر صاحب همداسې نه ده ولا خپل سوشل میډیا بلې دنیا ته نه وتي بالکل ما خو اوله کې یو خبره وکړه چې انسان د طبیعت یو برخه ده څومره چې طبیعي ژوند سره موږ نږدې کېږو همدومره روغتیا موږ ته ده که نن سبا ټکنالوژۍ یا د موبایلونو خلک ډېر زیات د طبیعت نه لرې کړي دي یو مصنوعي نړۍ کې غرق دي او ستا ملک کاکا خبره د قیسو لپاره مو څوک ډېر ماشومان دي اوس نو د قیسو شوقی نه دي پخوا به موږ او تاسې قیسو ته ډېر غوږ نیولو د خپلو مشرانو کیسې به هم اورېدلې موږ کې به یو خاص وطني مینه وه او هغه مینه اوسه پورې شته خو زه فکر کوم د اوسني وخت کې چې زه ګورم د وطني مینه خلکو کې ډېره کمه شوې ده علت یې دا دی چې د وطني مینې کومې قیسې به چې پخوا کې دي هغې ته اوس ماشومان وخت نه لري بس وروره دا مینه موږ ساتو وروره زه د دغه د نن برنامې نه درته وایم هر وخت
د خربوزي وخت خربوزي در تراولم د بادرنګ دي بادرنګ در تراولم د مرنو یار وخت دال د برنامه کوي خوري تاسو ما باندې عقل لري ځکه زما شهر ده زملک اکبر پال مدني د افغانستان د ګران ولس خدمتګار او د خبرنګارانو او د تاسو کارمندانو ټول خدمت کوم او مونږ به ټول هغه ته وایم د اوس مشرانو ته باید خبرنګارانو د ټلویزیون دغه ته ډېر په امنیت کې خبرنگاری کی اج دی جیبا دم کریو کی تکا بدای عدالت کے سلور میں قوت تبلیغاتی چم په داخل کې هم په خارج کې بیا موږ د مندي خدمت کې ورار وخت برنامه جوړه یو را دي میو موږ خدمت کې اتمان اتمان ډیر زیاته مننه ملک کا استاد اجمل امین جان ډاکټر سم سلام کور مودان زینو بعد له دې خړای نشم دمل رو بیش درنګر زم پروانه